سلامونه. نن تاسو ته یو نوې ټکنالوژي در معرفي کوم. دغه د سترګو لینزونه تاسو ته ښکاریږي چې د بایونیک لینز او موجو ویژن لینز په نوم باندې یادیږي. زیاتره وخت تاسو وینئ چې موږ تاسو لینزونه د سترګو د ښکلا لپاره کاروو، خو دا یو فوق العاده لینزونه دي چې تاسو وینئ. دا لینزونه کچیرې موږ تاسو په سترګو کو، موږ ته د دې وړتیا راکوي چې د موږ سترګې د هر رقم رڼاګانو او د مختلفو شعاګانو څخه حفاظت وکړي. یو دویم، کچیرې موږ تاسو خپل محیط کې څلور واړو خواو ته ګرځو، نو موږ ته د خپل محیط په باره کې دا معلومات راکوي چې څومره فاصلې نه مخکې موږ سره دا شی وجود لري، د دې تر اندازه دا څه ده. یا هم موږ تاسو کچیرې دا په سترګو کو، موږ ته د خپل صحت په اړه معلومات راکوي چې زموږ شکر څومره ده، یا هم فشار د وینې څومره ده، یا د زړه ضربان مو څومره ده. او یا هم کچیرې موږ تاسو داسې یو ځایونو ته ځو چې هغه مختلف ځایونه او موږ هلته د هغه په اړه معلومات نه لرو، نو دغه لینزونه موږ ته معلومات راکوي په دې محیط کې چې څه شیان دي، د دې په اړه هم موږ تاسو ته څه کوي معلومات راکوي. د آب و هوا په باره کې هم موږ تاسو ته معلومات راکوي. د کچیرې موږ د خپلو کنجونو نه، د سترګو کنجونو نه یو قابل خواګورو، دا معلومات هم د دې په اړه راکولی شي. او بل موږ تاسو کولی شو څه کار وکړو، د دې لینزونو په ذریعه سره د جی پي ایس معلومات راواخلو. دا لینزونه کچیرې زموږ استاذې په سترګو وي، موږ ته دا راښيي چې کومه لاره ده او په کومه لاره باید لاړ شو. او تر ټولو مهمه ده چې دغه لینزونه حتی د دې وړتیا لري چې زوم ان او زوم اوټ وکړي. یعنې موږ غواړو دا غواړو وینو چې څنګه وکړو. د غره په سر باندې یو شی ده، د دې اندازه دا څه شی ده، موږ ته سترګو صحیح کار نه کوي، خو که چیرې موږ دا لینزونه په سترګو ولرو، موږ یو شی رانږدې کولی هم شو. او دغه شیان چې دي، دا موږ د سترګو نه بیرته لرې کولی هم شو، نږدې کولی او لرې کولی شو. نو دا لینزونه ډېر جالب خصوصیات لري چې د دې تر څنګ موږ ته په همدې لینزونو کې تاریخ، د خپل صحت په اړه معلومات، آب و هوا حالت او ډېر شیان وړاندې کېږي، او ډېر په اسانۍ باندې دا په سترګو ښودل کېږي او لرې کېږي. نو دغه لینزونه چې دي وجود لري په مارکیټ کې، لا تر اوسه پورې په بعضې تکمیل خصوصیاتو سره شتون لري چې دونه فول فیچرز نه لري، خو په دې باندې کار روان ده. د دوی پروټوټایپنګ چې دي جوړ شوي دي، او موږ یوازې د څه شي ته ماتل یو، دې ریلیز کېدلو ته. نو د موجو لینز په نوم باندې یو کمپنی ده، هغوی هم دا کار کوي. او دې نه بغیر ډېرو نورو کمپنیانې وجود لري چې بایونیک لینزونه جوړوي، نیم جوړ شوي دي، او په دې راتلونکي کې کېدی شي د دې نه لا هم نور قوي او ډېر خصوصیات لرونکي څه ولرو، لینزونه مارکیټ ته راشي او عرضه شي. نو موږ تاسو کولی شو دغه لینزونه په ژوند کې موږ ته ډېر زیات سهولیتونه سوکي منځته راوړي، لکه موږ د ورزش په حالت کې یو او دا مو په سترګو وي، موږ منډې وهو، موږ ته خپل د سرعت اندازه معلومېدلی شي، د زړه د ضربان اندازه معلومېدلی شي. یا هم موږ تاسو ویلي چې پوره لکه د یو کمپیوټر غوندې ډسپلی هم حتی کولی شو په سترګو کې دا سوکو استفاده کړو، چې ډېر جالب خصوصیات لري. او بعضې لینزونه د دې په مارکیټ کې وجود هم لري. او نور دغه کومه موضوعګانې چې موږ یادوري وکړه، دا به ټول په ډېر نږدې راتلونکي کې مارکیټ ته اویلیبل وي، او د دې پروټوټایپ یا سمپل تیار جوړ شوی ده. نو دا د ټکنالوژي د راتلونکي نړۍ څخه یو لنډ معلومات د لینزونو په باره کې، چې راتلونکي کې دغسې لینزونه را روان دي، او موږ تاسو کولی شو ترې څه وکړو، ګټه واخلو، استفاده یې کړو. نو ځان باید آګاه کړو او خبر کړو چې په دنیا کې څه پېښېدونکي دي، او موږ هم خپله برخه معلومات حد اقل ولرو. نو دا یو ویډیو وه، معلوماتي ویډیو چې د انټرنیټ نه ما راخیستې وه تاسو په دې اړه، او دا معلومات مې درته وړاندې کړل. نو که چیرې تاسو غواړئ داسې معلوماتي ویډیوګانې ووینئ، او یا هم د کمپیوټر په برخه کې زده کړې وکړئ، د ساینس او د ټکنالوژۍ په برخه کې، نو تاسو لاړ شئ یوټیوب ته. چیرته لاړ شئ؟ یوټیوب ته، په خپل ټلیفون کې او یا هم په کمپیوټر کې. او په دې ځای کې راشي، په یوټیوب سرچ کې ولیکئ عبدالله سروش، په انګلیش باندې دا ولیکئ. نو د دې لیکنه څخه وروسته تاسو ته ډېر معلومات راځي، خو په دې کې یو دغه تصویر او دغه نوم دا زما چینل ته کولی شي. دلته کلیک وکړئ، کله مو چې په دې کلیک وکړم دا چینل راځي. نو په دا د ویډیوګانو برخه ده،
هغه ویډیوګانې چې مونږ نوی نوی اپلوډ کوو دې ځای ته راځي، او که چیرې غواړئ منظم د خپلې خوښې ویډیوګانې وګورئ کولی شئ پلی لیست برخه باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په پلی لیست باندې کلیک وکړه دلته د هرې برخې ویډیوګانې جدا ښیي، د کمپیوټر ابتدایي زده کړه، وارډ، اکسل، پاورپوینټ، نیټورکینګ، ډیټابیس او د کمپیوټر ساینس د هر مضمون ویډیوګانې دلته وجود لري، کولی شئ معلومات ترلاسه کړئ. او که چیرې تاسو سبسکرایب اپشن باندې کلیک وکړئ نو دین وروسته چې کوم نوی ویډیوګانې اپلوډ کوو داوی نوټیفیکیشن به تاسو ته راځي او دا معلومات درته راځي. نو هدف مو دا ده چې کولی شئ تاسو څو کې زده کړې وکړئ د آنلاین د یوټیوب د لارې نه، کولی شئ په وړیا ډول هر پروګرام مو چې خوښه وي هغه زده کړې په خپل کور کې وکړی شئ. نو یو موضوع بل هم غواړم درته یاد ورسم چې دغه مونږ چې تاسو په یو چینل ته راشئ سبسکرایب ودا شئ، دې ته مونږ هدف نه ده که سبسکرایب کوئ که نه کوئ، مونږ غواړو چې هغه خپل برخه کار ورته کړی، ځکه مونږ که چیرې وګورو په یوټیوب کې پښتو ډېرې لیدل شوي ویډیوګانې به څه وي، فحش بې معنا ویډیوګانې دا به لیدل شوي، یا به سندرې وي، یا مثلا هغه کسان چې په ټیک ټاک کې لایف راغلي دا شیان دا وګورو نو ډېر بې معنا کسان موضوع ویډیوګانې به هغه ډېرې لیدل شوي وي. نو هدف مو دا ده چې په پښتو ژبه معلوماتي شیان وجود ولري چې حداقل دغه د خلکو ذهنیت او سوچ را بدل شي او د زده کړو خواته را واوړي. نو ځکه مو دغه بعضې لنډې لنډې ویډیوګانې دې په خاطر جوړوو چې هغه کسان چې دي ناګاه شي وویني چې څه روان دي، او بیا د دوامدارو زده کړو دپاره چې تاسې هم کولی شئ دغسې ټکنالوژي کې انوال اوسېږي، نو بیا به تاسې په مسلسل ډول کولی شئ دلته د پروګرامینګ، د نیټورکینګ، ډیټابیس، ویب د هرې برخې زده کړه کولی شئ په دې چینل کې وکړئ. نو تر راتلونکي مو الله مل شه خپل نظر او کولی شئ په کمنټ برخه کې ولیکئ. ښه وخت او خیر.